What I'm okay for? First of all, go away. چې کوم ځای کې مګنات پورته کړه او په هغه ځای دا وراچم هغه له کله ګورو ویو چې کوم لائن دی مګنیټک فیل لائن دی هغه لګیا دی جوړی یس سر صحیح ده یس سر تاسو بیا دا ډرا کوو کنه لکه دا کاغذ مو یې ښه ده په دې کاغذ باندې تاسو پنسل په مدد سره د دې مګنیټ چې کوم دې ټیم باندې دې مو سره پروت ده دا کرښې د ګوره بالکل ماغه سي ایڈجسٹ شولې چې څنګه تو اس لیے کافی کی دیر کی ہے یس سر تو اس دی کافی سرا اوپر دی کافی سرا دیلی گورا او دیلی گورا تقریبا دا اس پریکٹیکلی تو لا سولا ثابت شو چھ یرا دا لائن دی ڈرا کاونی سرنگے دا کہ ڈرا کاونو طریقہ دا دا لکتا اس لائن روخ کلی ہی کنا تو سو پم آرام آرام سره داسې لکه فار ایگزامپل دا لائن ده صحیح ده دا یو مو سره یو لائن ده سره ده خو دې کې به دا کور ده چې ډرایینګ بورډ دې سره وي که نه نو په هغې باندې دا لائن چې کوم دي دا صحیح روځي ویلې چې هغه خود کېږي نه دا اوس ګوره دا مونه اوس خود کېږي صحیح ده زموږ سره ډرایینګ بورډ نشته ده یا زموږ سره داسې وي چې ګټې وي که نه دا اوس پریکټیکلی تاسو له ثابت شو چې یاره دا نه لائن څرنګه وځي دا ګورئ یس سر بالکل چې څرنګه تاسو له کتاب کې درکړې شوي دي هماغسې لائن لګیا دي جوړېږي صحیح ده دا هغه باندې تاسو خبرې شو چې تاسو وګورو ما دې له لائن جوړ کړو دا دې ما سره جی بس بات دیکھو میگنیٹ سر دا میگنیٹ شو اوس برتا شو ګور دا میگنیٹ مو دا سی خدا کنه دیکي تاسو